على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. د نن ورځې درس د زمنګه د زنانو د رمضان المبارک زمواري. خويندې مندې اکثر په کورونو کې د قران او سنت مجالس او ته د هغې تعلیمات او ته ډیره حاضری ورکول نشي، نو په دې بنیاد باندې ډیر کرته د نبوي بهترین او آداب نه هغوی محروم کیږي. نو ضرور ده چې د زنانو خاص ذمہواریانه خاص کارکردگی او خاص طرف ته توجه په رمضان المبارک کې سشي ترا واړو، او کم نبوي ارشادات چې زنانو ته شوی دي باید د هغې پوره انداز کې لحاظ وساتي. نو زنانو اولنی ذمہواری هغه ده چې کور کې هغوی خدمت کوي، روجدارو خلکو ته خدمت کوي، پیشمنه تیاری او رجمات تیاری. خدمت په خپل یو بهترین عبادت ده، لکه چې یو سړی د مسلمان په حاجت کې یو ساعت وګرځي نو دومره ثواب کیږي لکه په مسجد نبوي کې دوه میاشتې اعتکاف چې وکي. د دین ډیر ثواب په دې کې دی چې یو انسان د مسلمان په حاجت کې یو ساعت وګرځي. ډیره بهترینه موقع د زنانه او خویندو میندو ته چې کوم خدمت کوي د خپل اهل، د خپل بچیانو، د خپل خاوندانو خدمت کې مشغول دي، هغې ته ډیره لویه موقع ده بهترینه. نو خدمت دومره زیات ثواب لري او بهتري لري. زنانه خویندې میندې دي په هیڅ خدمت باندې ستړي کیږي نه، او خاص کر د رمضان المبارک خدمت خو سخ بهترین ثواب دی، بهترین اجر دی. ځکه چې یو انسان د چا دپاره د روژه ماتی انتظام وکي، هغه ورته تیار کړي ورکي. یو انسان چې روژه څومره نیولې ده، د روژه دار انسان چې څومره ثواب کیږي، همدغومره ثواب د هغه چا کیږي څوک چې رمضان المبارک کې او په عامو اوقاتو کې روژه دار ته د روژه ماتی انتظام وکي. دویم، زنانه چې د هغه د رمضان المبارک او د روژې د عبادت دا ثواب په ذهن کې حاضر کی، او د هغې د وجې نه د هغې د روژې ډیر اهتمام ساتي. ځکه روژه یو ښکلی عبادت دی، انسان الله رب العالمین ته د روژې په وجه باندې نږدې کیږي، د روژې په وجه باندې الله رب العالمین د انسان ګناهونه رجوي، د روژې په وجه باندې د روژې د خولې روژهدار د خولې بدبویي الله رب العالمین ته دومره محبوبه ده لکه څرنګه چې د مسک خوشبویي بهترینه ده. الله رب العالمین ته د روژهدار د خولې بدبویي د مسکو د بوی نه هم ډیره زیاته بهترینه ده. لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك. زنانا خاص کر پر رمضان المبارک او پر ټول اوقاتو کې د غیبت یا د دروغو یا د چغلې نه ځان ساتي. په دې وجه باندې چې دا صفت په زنانو کې لږ زیات موجودیږي، او وخت په وخت باندې شیطان کوشش کوي چې زنانا د دې بهترین عبادت د فائدو ګټو نه محروم کی، نو هغه د غیبت نه ځان ساتي، چغلې نه دې ځان ساتي، دغه رنګې د مسلمان د عزت لټکولو نه دې ځان ساتي، د دروغو نه دې ځان ساتي. ځکه دا د مسلمان صفت نه دی. په عامو اوقاتو کې الله رب العالمین په مؤمنانو باندې حرام کړي، په رمضان المبارک کې خو به طریق الاولا حرام. دریم بهترینه خبره د زنانو په باره کې دا ده چې زنانا یوازې خپل مسؤلیت ورباندې نه دی، بلکې محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي زنانا د خپل خاوند په کور کې راعیه ده، شپنکی ده، او د دینا د خپل رعیت په باره کې پوښتنه کیږي. نو زنانه د سوچ او فکر کوي، دی ته د متوجه شي چې زما یو مسؤلیت دا دی چې دا د کور ذمہواری په ما باندې ده، د کور رعیت
او د دیکور انتظام داغه صالح کول په ما باندې دي د خپل بچو ته دي د خیر خبرې کوي خپل اهل ته دي د خیر خبرې کوي خپل خاون ته دي د خیر خبرې کوي او د دې مسؤلیت اهتمام دي اوساتي مسؤلیت د زنانو بهترین کارګردګي د زنانو په رمضان المبارک کې د قران کریم تلاوت کول دي وجداد چې قران الله رب العالمین د رمضان المبارک په میاشت کې نازل کړی دی او دا میاشت د قران کریم د پاره انتخاب کړی دی دا دې خبري واضح دلیل دی چې قران کریم او رمضان المبارک په خپل مابین کې ډېر سخت تعلق لري اوم دغه وجد چې د میاشت ته شهر القران وای ځکه الله پاک قران نازل کړی دی رسول الله صلی الله علیه و الیহি وسلم او جبرئیل علیه الصلاة والسلام با دی مش کې قران کریم درس کو د قران درس او تدریس وکاو نو زنانه د قران کریم د تلاوت اهتمام ساتي وجمداد چې قران یو بهترین عبادت دی عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من قرأ حرفا من کتاب الله فله بكل حرف حسنه والحسنه بعشر امثالها چاچه د قران کریم نه یو حرف ولستو دی انسان د پاره یو نیکی لیکل کیږي او یو نیکی الله لس چند زیتی نو بیا ایو فرمایل لا اقول لكم الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف وميم حرف زتا تاسو ته نو وایم چې الف لام میم دا یو حرف دی بلکې الف یو حرف لام دویم حرف میم دریم حرف نو کم یو انسان چې الف لام میم قدرت اولولي دومره ثواب او شچې دي انسان د پاره ډیر شنیک یعنی اولی کله شي ډیر شنیک یعنی په لږ وخت کې ډیر زیات درجاتو ګټلو د ډیر زیات ثوابونو ګټلو موقع په تلاوت باندې دا نو د تلاوت خیال دی اوساتی اومده رنگي ک د قران کریم د درس او تدریس کې دا ورځ خرج کی زکه دا هم بهترین عبادت دی نبی صلی الله علیه و الیহি وسلم فرمای یو قوم د الله د کورونو نه یو کور کې ناراجه مکیږي چې د قران تلاوت کوي د قران ته درس او تدریس کوي مگر د قوم ته سلور اعزاز ورکول شي د قوم باندې سکون نازلېږي دویم د قوم ته ملائکه راځي غیر چا پیر ورته کینی دی باندې د رحمتونه نازلېږي دی قوم تذکره الله رب العالمین په ملائئ اعلی د ملائکو کې کوي دا لوم دومره اعزاز دومره شرف انسان ته د قران کریم د تلاوت او درس او تدریس په وجا نو زنانه دي لحاظ اوساتی پنځم د گاونډي اهتمام دی خاص پر رمضان کې ساتي د دې سوچ او فکر د کوي چې نن زما د گاونډي د روجمات تنظیم شته ک نشتا د پښمنی تنظیم شته ک نشتا د هغې د بيمارۍ پښتنه د هغې وخت په وخت د داغه اهتمام کوي ځکه نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم پوړاندې د یو زنانه تذکره او شوا چې هغه زنانه ډیر زیات منځونه کوي ډیر زیات روجی نسی لیکن گاونډي خیال نساتی گاونډي ته zarar رسي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او فرمایل هي فی النار دا زنانه به جهنم تزی بیا د رسول الله صلی الله علیه و سلم پوړاندې د یو بل زنانه تذکره او شو چې هغه دومره زیات منځونه نه کوي ډیر روجیم ننسی ډیری صدقیم نو ورکی لیکن گاونډي د هغه د zarar نه په امن دی گاونډي ته اذیت او zarar نه رسي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه زنانه په باره کې خوشخبری ورکړه او وی فرمایل چې هي فیل جننه نو د گاوند سره بهترین انسان هغه دی چې د گاونډي سره خیسته اخلاق ادا کی او هغه چې د هغه اهتمام اوساتی رسول الله صلی الله علیه و الیহি وسلم فرمای هغه انسان په گاونډي یانو کې ډیر بهترین دي کوم انسان چې د گاونډي لحاظ اوساتی بیا زنانو کې یو صفت دا موجود دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د هغه تذکره کړی دا کې یو گاونډي زنانه ورته تحفه ورکي ترکاری ورکي یو څه شی هدیه کی هغه سپک غنی معمولی غنی وې دا خو دومره سیز نه دی کمزورې غونته کې سیز را لګل دي د دې په وجه باندې نقصان دا او شي بیا سبا له دا گاونډي د دې عبادت ته محروم شي د هدیه د عبادت
عبادت نه محروم شي، د صدقې نه محروم شي، دا نه کوي بیا برا پورې گاونډي خبرې کوي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خاص کر زنانو ته فرمایي چې لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشات، هس یو گاونډي دی د هس یو گاونډي تحفه هدیه معمولی نه ګڼي، ولو که د ګډ د خپې د چیلي د خپې هغه خپړه هم وي چې هغه معمولی سیز دی، د خوراک سیز هم نه دی، خو که دا ورته هم تحفه کې ورکي هغه دې ډیر په مینه او محبت سره قبول کی، او هغه دې د گاونډۍ د سیز مذمت او بدی نه بیانوي. بهترین صفت په گاونډۍ کې په رمضان المبارک کې هغه دا دی چې زنانه دې ښایسته اخلاق کوي، ځکه ښایسته اخلاق د ایمان بهترینه شعبه ده، د خپل اهل سره، د خپل خاون سره، د خپل بچیانو سره، د عام گاونډ سره، ځکه هغه انسان الله رب العالمین ته ډیر بهترین انسان دی. کوم یو انسان چې د هغې اخلاق خوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي زه ذمهوار یمه د یو کور د جنت په بر سر کې د هغه انسان چې هغه ښکلي اخلاق ښایسته اخلاق ولري. اخلاق د ایمان بهترین حصه ده، داسې به نه کوي چې روژه ټوله په بد اخلاقۍ زبان درازۍ بدترین کردار باندې تیره کی، چرې دې داسې نه کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه پوښتنه کوي زنانه چې د الله رسوله ولې به مونږ جهنم ته ډیرې ځو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دو صفات ذکر کړل چې زنانه او په تاسو کې یو دو صفات موجود دی چې د هغې په وجه باندې به تاسو جهنم ته زیات ځئ. یو په تاسو کې د خاوند ناشکری موجوده ده. نبی علیه السلام فرمایي که یو زنانه سره یو انسان ټوله زندگی بهترین اخلاق چلی، بهترین خدمت کوي، احسانات ورسره کوي، خو یو معمولی سیز چې زنانه د خپل خاوند نه وویني، هغه ټول احسانات ټولې ښېګڼې هغه په سین باندې لاهو کې وایي چې ما چرستانه چې دی خیر نه دی لیدلی، ما رأیت منک خیرا قط، ما چرستانه خیر لیدلی نه دی. نو دا دې صفت نه دی ځان وساتي. دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې تاسو د لعنت کلمه زیاته استعمالوئ. نو د الله رسول زنانه د دینه منع کوي چې د لعنت کلمه دې استعماله کړي. وجه دا ده چې لعنت کوونکې انسان انسانانو سره الله رب العالمین مینه نه کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لعنت ویونکي انسانان به په ورځ د قیامت باندې شفعا نه جوړیږي، شهدا به نه جوړیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یوه ورځ وویل شو چې د الله رسوله پلانی قوم ته خیرې وکا، هغه وفرمایل چې انی لم ابعث لعانا، زه لعنت ویونکي انسان نه یم رالیږلی شوی، بلکې زه د امت دپاره رحمت را لېږلی شوی یم. زنانه دی په رمضان المبارک کې د خاص کر د هغوی د ماهواری بیماری په احکاماتو باندې ځان پوهیږي، چې قرآن او سنت په هغې کې پوره انداز کې تفصیل ورکړی دی. کله چې د زنانه ماهواری بیماری شروع شي، په دغه وخت کې د زنانه روجی نه نیسي، لمونځ دې نه ادا کوي، لیکن بیا به د روجی حساب وکړي او د روجی به قضایی راوړي او د مونځ قضایی په هغې باندې نشته. قرآن کریم کې الله رب العالمین د زنانه او خاص احکامات په دې باره کې ذکر کړی دي او احادیثو کې راغلی دي. عائشه رضی الله تعالی عنها تا یو زنانه را لورته ویل چې ای د مؤمنانو مورې، ما بال الحائض تقضي الصيام ولا تقضي الصلاه، تاسو وجدا چې زنانه د روجی قضایی بی تراوڑی او حال داده چې زنانه د منز قضایی نراوڑی. اغه او ته ویل چې حروریه خونی د خوارجو نه خونی، اغه ویل چې نا، وی ویل چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم با مونږ ته حکم کو، په دې بنیاد باندې با زنانه د مانځل لحاظ ساتي،
د مامونز بنه کوي په دی وخت کې روجه به نه نیسي د روجي به بیا قضایی راوړي او د منځ به قضایی نه راوړي. یو ښکلی حکم چې زنانو ته متوجه دی هغه د خاون ادب کول، د هغې خاص اهتمام کول، د هغې لحاظ ساتل، ځکه چې زنانه په باره کې نبی علیه السلام فرمایي زنانه چې کله پنځه منځونه پابندۍ سره ادا کړي د رمضان المبارک روژه ونیسي، په یو روایت کې ورسره دا دی کمال ورسره د هغې زکات ادا کړي او د خاون پورا لحاظ اوساتی خاون تر ناراضی وی، الله رب العالمین با دی زنانه ته فرمایي چې د جنت د کوم دروازې نستا خو خوي جنت ته داخل شه. سمره اعزاز او شرف د هغه زنانه ته چې د خپل خاون د حقوق او رعایت ساتي، هغه خوشاله ساتي، هغه ته ناراض نه وي. ځکه کوم یو زنانه چې د خاون د هغې نه په داسې حالت کې شپه تېره کړي چې خاون ته نه ناراض وي، د اسمان والا په دغه زنانه باندې غوسی، یعنی الله رب العالمین په دغه زنانه باندې غوسی. په بل روایت کې داسې راځي چې لعنت هل ملائکه تو حتی تصبح، دغه زنانه باندې ملائکه تر سبا پورې لعنت وی. که یو انسان یو زنانه ټول عبادات خسته انداز کې ادا کی او خاوند ورنه ناراض وي، نو دغه زنانه نقصان کې پرته ده، تاوان کې پرته ده، مصیبت مشقت کې پرته ده. په دې وجه باندې چې زنانه باندې دا ضروری حکم دی چې د خاوند لحاظ بساتي، د هغې د حقوقو احترام به کوي. چې هغه یې ونه کړه نو زنانه په بدترین نقصان کې واقع شوه. نو په کار دا ده چې د رمضان المبارک د دې ټولو امور اهتمام اوساتي زنانه، چې هغه اجمالی طور باندې دا شو په رمضان المبارک کې خدمت کول، په رمضان المبارک کې د روژې په ثواب کې فکر او سوچ کول او هغه کول، په رمضان المبارک کې د غیبت او د دروغو د فسق او فجور خبرو نه اجتناب او پرهیز کول، د رمضان المبارک په موقع باندې د خپل کور رعایت کول، د قرآن کریم تلاوت کول، گاونډي حقوق ساتل، د گاونډي تحفه سپکه نه ګڼل، هم دغه رنګې د خپل خاصې بیماری په باره کې علم زده کول او بیا په هغې باندې هم هغه مقدار کې عمل کول، او خاص کر د هغې دا لحاظ ساتل چې د خاون لحاظ ساتل او د خاون قدر احترام کول، د هغې ادب کول، هغه راضی ساتل، تر څو پورې چې مونږه د دې زنانه خویندې میندې د دې حقوقو اهتمام وکړي، دا زنانه کمال ته رسیږي، بهترینې بهترینې فائدې حاصلوي. الله رب العالمین دې زمونږ معاشره د قرآن او سنت په نورانی احکاماتو باندې منوره کړي، او الله رب العالمین دې مونږ او تاسو د هر قسم نقصان نه محفوظ اوساتي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان